بسم الله الرحمن الرحیم گرانو کتونکو الف خان شیرپوست تاسو په خدمت کې حاضر دي کتونکو تاسو په مرسته په ملاتړ په ملګرتیا باندې دغه یو سلسله روانه ده خلک په یو امید باندې دلته کې راځي منګ غواړو چیر چاله سور کو او چې سونه پورې بوسی نه راکو کتونکو زه اره ویډیو کې وایم چې په اره ویډیو باندې زما ذاتی کون نمبر وی زما په موبایل نمبر وی ډیر خلک نن سبا موږ له مشورې راکئ نو زه هغوی ته یم چې موږ له مشورې مه راکوه همدا وجه ده چې د چا نمبر یې م ورکړي د سوات نه هم ډیر خلک رالل د بټخیل نه هم ډیر خلک رالل د نوخار نه هم ډیر خلک رالل چې د چا نمبر هم پرې ورکړی دی نو پلار ته وایي دا لور به راله رانه کړي دا لور به درنه زه ونه کړم دا هغه هغه وایي چې یاره هغه د پاکې نه پلي ته ښه وه یعنی هغه سخت حال خو تنگول کوي زما چې کوم ایکسپیرینس دی چې چاله مې ورکړی دی نو هغوی نمبر یې بلاک کړی دي کې هغې باقاعده بیا ما ویډیوګانې کړي دي اوس یو سړی وایي چې نه زه په خپل لاس ورکوم بالکل یې ورکولی شي زما د دفتر ته راتلی شي او زه ورله دغه خلک راغوښتی شم لاس په لاس ته ورکي یو سړی وایي مالې نهه پته راکړه بالکل نهه پته ورکوم هغه ځای ته تللی شي کتونکو دا خاندان موږ سره د سوات نه دی او د دې مشر دوه لوریانې دي د سوات نه راغلې د ګټې وټې څوک نشته دي دا کاغذونه ځان سره روړي دي دا د ده د دوایې کاغذونه دي دا د څه کاغذونه دي صاحب ټیسټونه دي ستا نوم څه دي زما ګلشیرین نوم دی ګلشیرین ته د کوم ځای سوات یم سوات کې د کوم ځای خاص سوات سیدو شریف سیدو شریف جی دا میں داخلے دا ہاں دا میں ہسپتال داخلے دا کوم ہسپتال کې دا سیدو شریف جی ستا سو بچی دي زما خو شپږ لوریانې دي ها او دا دوه پکې پاتې نور واده شي دا ته په کور دی ورکړی دي او دا دوه ملانې دي ورکړی دي دا راته وایې او دا غواړي کنه نا هغه د سامان ډیمانډ کوي او زه چې چاله ورکوم کنه نو زه د هغوی نه د کور ډیمانډ کوم او هر څه به هم کوي او چې پیغور یې ورکړ نو بیا په دې کیمره کې بندوم چې دغه کسو او دې چې کوم دی د خپلې خبرې نه وروسته شو ښه زه چې په کومه طریقه ورکوم صحیح ده کور به مله پنځه مرلې اخلي د دوی په نوم کوي به ولې چې غریب چې کوم دی زه غریب له نه ورکوم یو خو دا خبره شوه زه دا خبره ختمه شوه د ګټه وټه رسه ده ګټه وټه مې نشته پردی رکشه چلوم او دوه سوه درې سوه روپۍ دنده اخلو ورکوم بیمار څه یې ته زه زړه بیمار یم زړه نغه دی کور دی خپل دی شکر نه کور د کرایه دی جی پنج هزار روپۍ کرایه ورکوم دا ته دې رشکه کې ګټې دی رکشه کې جی بچی کله نمده وخوري کله وچه وخوري کله ونه خوري دې ځای ته څنګه رالې سوات ته پرېښو بټخیله دی یو نغه دی رشته دار دی نه هغه راته دا ځای وخوم بل چاله تلی نه بل چاله نه تلی ډایرک دلته کې دا ویډیو را ده د سنگ او شوا چې زه ویډیو کوم ما زه خپل غریبی بیان کړی چې بس تاسو ما خپل فریاد وکړو کتونکو ار سړی یو عزت لري ار سړی خدای د مجبورې نه دی ویډیو تراشي د مجبورې نه نو زه خلکو ته وایم چې د خور په نظر ورته وګورئ دا ویډیو سو خوري نه چې ویډیو سو کو خوړل بیا هغه پیغور والا ته وایم چې او ته خو په ویډیو رالی د یو ټیم والا یو سن بیا او پته ولګي ها خورکی ته څه وایې په دې موقع زه دا وایم چې زما پلان نه جوړ دی او زمون غریبي ده زمون څوک خیال نه ساتي ورونه مې جدا دي دا خبره جون څنګه تیریږي د کورنو جون بس تیریږي غریبۍ کې تیره وځو دا شپه خویان دی ویزا سلور څنګه واده شو سلور زما مور لا ژوند دی زما پلار لا خو خو کار کو زما رونو بم کار کو څوک نه کوي کار ما سورونه دي دري دري جی شپږ دی لوریانی دي دري رونه دي دري زامن دي دي ګر ځان سم مزدوري مزدوري پکې جی نو تاسو له سن درکې نه مې له سن درکې و دونه دی ولې کړی ها ټول مې کړی ها و دغه دوه جنا ګر سر پاتې نوستا خدای پاک وایي دغه کې واده کې زما ښځه اوس تیر کال کې مړه ده
وی د مور پلار نه دوا واخلې جون ډیر کم دی درې زامنو کې دی نن د سواد تا ملکن ټاپ نه دلته کې راغی تاسو وای په دې موخه زمونږ وای چې موږ سره دې امدادو کې زمو پلار نه جوړ دی زمونږ د خیال څوک نشته څنګه څه قسم امداد غواړی تاسو بس چې څه د خلکو د واسه کېږي هغه دې مونږ نه دی کور پردی دی هاجي سکول وی نه جی ها سفاری سبق دی وی دی نه وس وی مدي ها وس وی وس وی هاجي کور کې چې کله پلار دې لاړ شي نو ماخه مې سرو کله راوړې او کله نه کله راوړې او کله نه کله چې سره خورلې کله وچه کله ټماټر سره کپړې په هزار ځان لاخلې کال پس چې یو کال پس اخو کال پس را کله هغه ستې کنه نه جی کله چې دنه لوریانه سو غوړې نو څه سوچ کې یار زی بس سوچې را سره جو راوړم والا چې نو سب ولرم دوی خرچه دې څه ده دوی خرچه زما دغه درې زره سلور زره د میاشت د میاشت دا هفته په هفته کې ختمي دا ګولې دي د مې ځان سره وړې دا دوی نه خورم اوس خلوریان دې زور کوم نو ما چې ته کوم خبر وکړ ټیک پي بالکل ها بالکل ما ته به اختیاري ها بالکل بھائی کتونکو دا بچي خپل بچي وګړي اډیر خلک وای یره درنګ رنګ خبره راځي زه په خپل سوچ باندې لګی ما چې درته سوکرا شي پس لالی چینه کوم غو چا سوکوي چې ما رشتہ کړی دا یا ما ورته د رشتي ویلی د مانه سره ډیماند کړی دی نو نن سبا خو ویډیو غان کیږي نو ما پس هم کوي لګی اوسې لګ نو ری ډیری کیږي بازه بازه سيزونه ما پس اسی به سرولی نو پدې کېم کوي او دا خبرم د چيو چکو ساتل شو نو ویته دې د رشتو ولې ته پوسکې دا پښتني خیانې ته شرمولي دا عجیب عجیب خبرې کوي نو یې کتونکو دا غ سواد د سر نه زما دي درد راشي نو زی خالی لاس څنګه وشو او څنګه د دې ځنه لاړ شي لکه خپل به سوچ وکړ کن لګ وخل به سوچ وکړ چې دا غ سر نه دلته کی راځي نو دا سره راځي دا ولا او دا 2000 3000 15000 دینه سره جوړیږي کریم کوي ګینې دې خویاندو په ذهن څه چې زه ویډیو تراشم به د پلار غریبې ته ګوري دین استې ته ګوري نو کتونکو ضروري مرستیال شي ضروري مرستو کې سو کې را سره سپانسر کې زم چې 15000 روپې دوی له میاشتې راځي نو د دوی په جن روان وي او زما ډیر ساده شرط دی 15 مرلې کور د جینې په نوم نور ایس نشته دی او لاډیر خلک ماته ویره یو غریب کورنۍ را لګوره نو د کیمرې د چرادي ټول غریبانه نه ځا خبره ماته مکه وی غریبه مالدار لور کوم خو دا د خوخي خبره ده دا نه چې د خرص خبره ده یا به ته مال بنگلی خو ور سبو خو نه چې خوخي راشي دا غي نه پس بیا د شرطونه دي نو کتونکو دا سلسله رواني زه د هغه خلکو ډیره زیاته مننه کوم چې ستاسو په مرسته باندې د درته سوکرا شي دا 2000 3000 15000 یو سی دا ستاسو پیسې دي زما خپل پیسې نه دي او د چاچی د موقع ضرورت وي چې دا علاج دی یا نه دا کسمری یا دا اپریشن ضروری دی یا دا خرابيږي امون په موقع باندې په غټیم باندې دا غي علاج معالجه کو نو ان شاء الله چې ترکمه ژوند دی په مخلصه سره ډیر په اخلاص سره دا کار کو ډیر زیات ګران کار دی ډیر زیات ګران کار دی ځکه چې درنګ رنگ کالس پکې راځي او درنګ رنگ خبره پکې اورو خو تر دې وخته پورې پازه اعصاب باندې مضبوط یو نو دې بچو ته چې کم دی وګورې دوی ملاتړ جوړ شي په خپل دعاګانو کې بیا ست ډېر مننه خوشاله اوسه.